Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, the څنګه تاسو ته پته ده که تاسو دا کورس کنټینټ ما سره د فرست نه فالو کوو چې موږ ډیټابیس سیستم یوزینګ مای اس کیو ایل ډیټابیس منیجمنت سیستم دا کورس سٹارټ کړی و. موږ بالکل د ډیر د بیسکس کوم کنسپټ دی د ډیټابیس ولا دغه نه موږ سٹارټ واخیستو. د ډیټا نه موږ سٹارټ واخیستو. ډیټا چې شي دی، بیا میټا ډیټا چې شي دی، انفارمیشن شي دی، بیا موږ انټیټي او د انټیټي کې چې کوم اټریبیوټس دي، بیا د انټیټي ټایپس کوم موږ دی هغه ایکسپلین کړل. بیا ورسره انټیټي کلاس، انټیټي انسټنس، انټیټي ټایپ دا چې شي دی دا هم ایکسپلین کړل. اوس یې موږ سره ملته جوړته درې ټرمینالوجي دي: ډیټابیس سیستم، ورسره ډیټابیس منیجمنت سیستم. دا درې واړه موږ سره یو قسم ټکي دي او اکثر چې کوم خلکو سره مطلب هغه کمپلیټ کنسپچوال نالج نه وي نو نشي ډیفرنشیټ کولی. په تیر کوم لیکچر په کې موږ ډیټابیس په مختلف اگزامپل سره، په مختلف ډیفینیشن سره او هر ډیفینیشن د مختلف پوینټ اف ویو سره د ایکسپلین کولو کوشش وکړلو. اوس موږ مخکې څو که تاسو کې چا نه یي کتلی نو بره په آی بټن به تاسو ته د ډیټابیس ریلیټډ واټ از ډیټابیس هغه به تاسو ته میلاو شي، دغه مختلف اگزامپل به تاسو ته میلاو شي. اوس موږ مخکې څو چې ډیټابیس او په ډیټابیس سیستم کې څه فرق دی نو موږ به ډیټابیس سیستم ایکسپلین کړو. ګوره موږ ویلي وو چې ریلیټډ انټر ریلیټډ ډیټا دغه موږ څه یو، دغه موږ یو ډیټابیس چې کوم نه موږ انفارمیشن ریټریول کړی شو. دغه موږ یا موږ ویلي وو چې الکترونیک چې کومې موږ سره الکترونیک ډیټا کیپینګ سیستم دی دغه موږ څه یو، دغه موږ یو ډیټابیس. اوس ډیټابیس او ډیټابیس سیستم موږ ویلی شو چې a complete system consists of database, DBMS software, user, application, procedures. نو دغه کمپلیټ چې څومره کمبینیشنز اف مطلب د ټولز دي ډیفرنٹ ټایپس او یوزرز دي دغه سیستم ولا دغه کمپلیټ سیستم ته موږ یو، دغه موږ یو ډیټابیس. ګوره په ډیټابیس کې موږ سره چې وي یوزر وي، ډي بي ایم ایس وي، ډیټابیس وي. یوزر، ډي بي ایم ایس او ډیټابیس دغه کمبینیشن ته موږ ډیټابیس سیستم یو. په ډیټابیس سیستم کې بیا موږ سره هارډویر هم وي، سافټویر هم وي، ډیټا هم وي، پروسیجرز هم وي. دلته ما تاسو ته لیکلي دي چې کوم هغه مین کمپوننټ د ډیټابیس ولري نو د ډیټابیس په مین کمپوننټ کې ډیټابیس ودرومي. بذات خود ډیټابیس چې کومه موږ سره ریلیټډ ډیټا وي، کلیکشن اف ریلیټډ ډیټا، یا انټر چې کومه کنیکټډ ډیټا وي چې یو بل سره یا انټر لینک ډیټا دغه کلیکشن چې موږ ورته ډیټابیس یو. ډي بي ایم ایس دغه نه بعد زه تاسو ته ایکسپلین کوم، خو دا نارملی دا یو ټولز وي چې په دغه کې موږ ډیټابیس مینیج کوو، کریټ کوو، مختلف قسم پالیسی په اپلای کوو. هارډویر چې په کوم باندې ډي بي ایم ایس انسټال کیږي او په کوم باندې ډیټابیس سٹور کیږي. سافټویر دا موږ سره یو ډي بي ایم ایس سافټویر مختلف قسم تھرډ پارټي سافټویر او ډي بي ایم ایس سافټویر چې کوم په تر باندې موږ په ډیټابیس کې مختلف قسم ټرانزیکشن یا اپریشن کو یا مانیپولیشن کو. یوزر چې کوم مختلف انټریکشن کیږي د ډیټابیس سره او پروسیجر دغه په تر باندې موږ اتوماتیک مختلف قسم ټاسک ټایم ټو ټایم اپو په ډیټابیس کې نخته موږ پروسیجر یو. فار ایگزامپل چې کومه موږ سره مختلف د بیک اپ ټایپس دي نو دا موږ په چی باندې کو دا موږ په پروسیجر یا په سٹور پروسیجر دا نه علاوه ټریګر شو دا مختلف قسم کمپوننټ دي موږ سره د ډیټابیس سیستم ولا خدا به اوس موږ مخکې لاړ شو فردر به دا ایکسپلین کو. خو جنرالایز فیچرو دلته موږ اوس شي کو پراپرلی په مختلف ډیفینیشن پوینټ اف ویو بیا دغه ډیفینیشن ایکسپلینیشن سره موږ کوشش کوو چې ډیټابیس سیستم ایکسپلین کو. موږ ویلی شو چې ا ډیټابیس سیستم از ا کمپیوټرایز سیستم which is used to store, manage and retrieve data efficiently. نو دا ډیټا سټوریج مینیج کېدل، ریټریو کېدل efficiently داسې قسمه کمپیوټرایز سیستم ته موږ یو، دغه موږ یو ډیټابیس سیستم. اوس دغه ډیفینیشن به موږ فردر ایکسپلینیشن وکړو. موږ سره ګوره کلم چې لارج اماونټ اف ډیټا وي موږ د ریکوایرډ فی چې سټوري کو نو د لارج اماونټ اف ډیټا د سټوریج لپاره موږ ډیټابیس سیستم استعمالوو. کله چې موږ ته سیستمیټک ډیټا ارګنایزیشن او انالیسیس ریکوایرډ وي نو په هغه کې موږ ډیټابیس سیستم یوز کوو. دغه نه علاوه موږ سره چې کوم فریکوینټ یا کویک ډیټا ریټریول دی دا موږ سره په ډیټابیس سیستم کې الاوډ دی. دغه نه علاوه د ډیټا انزرشن او ډیلیشن دا پروسس چې کومې موږ سره ډیټا مانیپولیشن پروسس د ډیلیشن، اپډیشن یا انزرشن دغه سپورټ موږ له ډیټابیس سیستم راکوي. اپډیټ فیچرز راکوي موږ له، انزرشن فیچر راکوي، د ډیلیټ فیچرز راکوي.
دغه نه علاوه د ډیټا چې کومه اکوريسي ده دا موږ سره انشور کوي یا مینټین کوي ډیټابیس سیستم. ملټیپل یوزر سپورټ موږ له ډیټابیس سیستم راکوي. دغه نه علاوه د ډیټا ریډنډنسي ریډیوس کېدل دا هم د ډیټابیس سیستم موږ سره یو فنکشنالټي ده. اوورال که موږ وکړو د سیستمز په بیس د ډیټابیس سیستم په بیس باندې موږ سره د ډیټا سره د یوزر چې کوم مطلب مختلف قسم انټریکشن کیږي د سیستمټیک یوز کیږي مختلف قسم ډیټا ریټریول کیږي انزرشن ډیلیشن اپډیشن دا اوورال امپروو شول چې کومې موږ سره دغه نه مخکې چې د کوم کنونشل سیستم و د کنونشل سیستم نه ډیټابیس سیستم دا امپروو کړلو. موږ به لاړ شو نیکسټ سلایډ له د یو سیکنډ ډیفینیشن یې موږ کوو چې ا ډیټابیس سیستم از ا کلیکشن اف انټر ریلیټډ ډیټا. ګوره موږ سره انټر ریلیټډ ډیټا ته موږ ډیټابیس یو نو دلته چې ډیټابیس سیستم از a collection of interrelated data in a set of program used to access collection of interrelated data or set of program combination ته موږ سیو دغه ته موږ یو ډیټابیس سیستم او دا کلیکشن د interrelated data او set of program د څه شي لپاره to use and access and manage the data د څه شي لپاره چې موږ سره کومه ډیټا ده چې دا موږ څه شي په یوز کې راولو د دغه پروګرامز په بیس باندې چې دا پروګرام او د کومه ډیټا ده چې موږ د ډیټابیس سیستم یو یا دغه نه موږ انفارمیشن ریټریول وکړو د دغه ډیټا نه موږ سره انټر ریلیټډ کوم انفارمیشن موږ سره وي نو دا موږ په ډیټابیس سیستم کې موږ په ډیټابیس سیستم کې سٹور کو مختلف چې کومې موږ سره ډي بي ایم ایس سافټویر دي دا موږ سره د ډیټابیس سیستم د منیجمنت لپاره موږ الاو کوي. دغه نه علاوه یوزر چې کوم دی مختلف طریقو سره د ډیټا سره انټریکشن دا الاو کیږي په ډیټابیس سیستم کې. سرچینګ او فلټرینګ چې کوم یو موږ سره یو پروسس دی په ډیټا باندې اپریشنز دي د سرچینګ او د فلټرینګ سپورټ موږ سره په ډیټابیس سیستم کې وي. دا موږ له ډیټا شیرینګ فیچرز راکوي دا هم د ډیټابیس سیستم یو فیچر دی. مختلف قسم چې کوم لیول اف ایکسس دي دا موږ سره شي کوي ډیفاین کوي. د ډیټابیس سیستم موږ سره ډیفرنٹ لیول اف ایکسس چې دا کومه ډیټا او ډیټابیس سیستم دی دغه موږ ډیټا دغه ډیټا ته مختلف لیول اف ایکسس دا ډیفاین کوي ډیټابیس سیستم. دغه نه علاوه موږ سره دا چې کومه د ډیټا کنسسټنسي دا کنسسټنسي موږ سره انشور کوي. دغه نه علاوه موږ سره چې کوم لارج ډیټابیس دی دغه د هینډل کېدو لپاره موږ سره ډیټابیس سیستم یو ټول دی چې دا موږ سره هینډلینګ کوي د څه شي د لارج ډیټابیس. دغه نه علاوه دا موږ له فیسیلیټیشن راکوي د څه شي فیسیلیټیشن راکوي د راپورټینګ ولا مختلف قسم راپورټینګ فیسیلیټیشن موږ له څوک ډیټابیس سیستم راکوي. او دغه نه علاوه چې کوم مختلف قسم ارګنایزیشنل اپروچ دي یا ارګنایزیشنل اپریشن دي دغه ارګنایزیشنل اپریشن سپورټ موږ له څوک راکوي دا موږ له ډیټابیس سیستم راکوي. نو هوپفولي چې په دغه ډیفینیشن کې به تاسو ته نور هم له کلیر شوی موږ به مخکې لاړ شو. ور ا ډیټابیس سیستم ثرډ ډیفینیشن دا شولو ا ډیټابیس سیستم از ان انټیګریټډ انوایرنمنت. دلته چې راولو ډیټابیس سیستم موږ سره انټیګریټډ انوایرنمنت دی. انټیګریټډ انوایرنمنت مطلب دا دی چې په دغه انوایرنمنت کې نه صرف ډیټا ده نه صرف ډیټابیس دی نه صرف ډي بي ایم ایس دی نه صرف هارډویر دی نه صرف سافټویر دی نه صرف یوزر دی بلکې کلیکشن اف موږ سره د مختلف قسم چې کوم مطلب انوایرنمنت دی په کې موږ سره ډیټابیس ډي بي ایم ایس هارډویر سافټویر دغه د کلیکشن نه موږ سره یو انټیګریټډ انوایرنمنت جوړیږي. هغه انوایرنمنت ته موږ یو هغه ته موږ یو ډیټابیس سیستم ډیټابیس سیستم چې کوم دی موږ سره دا د ډیټا د سټوریج لپاره په ډیټابیس کې چې ته ډیټا سټور کړې نو دغه لپاره موږ شی استعمالوو ډیټابیس سیستم. یا چې کله موږ وغواړو چې موږ په ډیټا چې دا کومه ډیټا ده دا په ډي بي ایم ایس په تھرو باندې چې وکړو دا مینیج کړو دا ډي بي ایم ایس په تھرو باندې مینیج کېدل دا اصل کې په ډیټابیس سیستم کې د ډیټا مینیجمنت لپاره موږ سره استعمالیږي. هارډویر موږ له شي کیپیبلیټي راکوي د سټوریج کیپیبلیټي راکوي. سافټویر موږ له شي کیپیبلیټي راکوي چې مختلف قسم اپریشن موږ په ډیټابیس باندې وکړو. یوزر موږ له شي یوزر د سیستم مختلف قسم سیناریو مختلف قسم چې کوم مطلب دغه انټریکشن لیولز دي یغه مطابق یوزر له شي ورکوي ایکسس لیول ورکوي. دغه نه علاوه کمیونیکیشن د مختلف کمپوننت په منځ کې دا موږ سره د ډیټابیس سیستم چې دا موږ له سپورټ راکوي. سنټرلایز کنټرول موږ ته پرووایډ کوي د ډیټابیس سیستم. ریلایبل مختلف قسم اپریشن چې کوم په ډیټابیس باندې کیږي نو موږ سره د ډیټابیس سیستم په تھرو باندې شي کیږي انشور کیږي. سکیور ډیټا ایکسس موږ سره دا انشور کیږي انیبل کیږي په چی شي باندې په ډیټابیس باندې. ګوره کلم چې موږ په ډیټابیس کې سکیور اپریشن کو نو د سکیور اپریشن لپاره موږ له دا فیچر ډیټابیس سیستم راکوي. او مختلف قسم چې کوم بزنس هیرارکی یا بزنس پروسیسز دي د دغه رن کېدو چې کوم سپورټ ته دا موږ له ډیټابیس سیستم راکوي. په نیکسټ فور ایگزامپل سره موږ فردر دا چې کو په یو نوې انداز کې ایکسپلین کو. موږ ویلای شو چې ا ډیټابیس سیستم از ا سیستم that maintain record
دا خو موږ سره maintaining of record د database کار دی and provide facility for storing, updating and retrieving information. اوس دا data storing, updating, retrieving دا موږ سره normally چې کوم system دا capability د data د storage نه بعد ورکوي هغه system ته موږ یو database system ګوره دا موږ له په یو organized طریقه کې د record keeping capability راکوي بیا موږ له په یو organized طریقه کې د data modification چې کوم capability ادا راکوي د data retrieval support راکوي manual record keeping دغه کې eliminate شولو دغه نه علاوه چې کومه د record accuracy دا پکې improve شوله چې کوم ټایم به مخکې consuming کې مطلب large ټایم به موږ سره consume کېدو د یو specific retrieval of data لپاره یا record find کېدلو لپاره آی موږ سره چې شو کم شولو د ریکارډ accuracy مې موږ سره امپروو شوله دغه نه علاوه چې کوم مطلب یې موږ سره د ډیټا بیک اپ کیپیبلیټي و دا په مینول یا کنونشنل سیستم کې نه وه هغه سپورټ هم پکې راغلو ریکوري میکانیزم هم موږ سره د بیک اپ نه موږ شي کړی شو مختلف ټایم باندې موږ بیک اپ اخلو انکریمنټل ډیلی شیډیول بیک اپ دغه بیک اپ نه موږ شي کړی شو ریکورینګ کړی شو دغه نه علاوه موږ سره ډیټابیس سیستم پروډکټیویټي انهانس کړله او ډیسیژن میکینګ کیپیبلیټي موږ سره په چشي کې راغله په سیستم کې راغله نو دا د ډیټابیس سیستم هغه کی فندامنټل features دي په دغه لاست اگزامپل یا په دغه لاست ډیفینیشن سره به موږ ډیفاین کو ډیټابیس سیستم A database system is a software-based system designed to manage structural data and provide meaningful information to user. ګوره موږ سره یو structural data دا دغه structural data لا یو meaningful design ورکال software based design یا software based system design کال د چه شي لپاره د یوزر لا چې موږ meaningful information provide کړو دغه لپاره چې کوم سیستم موږ software based system create کوو هغه سیستم ته موږ یو database system یو دا structure data manage کوي چې کومه data وي دا user useful insight ته convert کوي چې موږ ورته information یو د query processing supports موږ لره کوي data analytics capability پکې شته دی د data integrity موږ سره ensure کیږي دغه نه علاوه چې کومه data duplication یا redundancy دا پکې موږ سره normalization په وجه باندې reduce شي information availability دا موږ سره improve کیږي پکې دغه نه علاوه چې کوم multiple applications دي د multiple application support ته پکې کوم وکړو نو په database system کې د scalability چې کوم feature د دام پکې شته دی information based decision چې کوم capability دا موږ له database system راکوي چې کومه information دي دغه information په بیس باندې report generation او د report generation په بیس باندې بیا موږ شی وکړو موږ مختلف قسم decision وکړو د information په بیس باندې موږ سره چې کومه هغه main functions دي د database system ولا نه به موږ وکړو زه به تاسو ته یو لاس function د database د real database system چې کوم موږ سره functions دي چې په دغه کې data storage data retrieval data insertion data updating data deleting security management backup and recovery data sharing data integrity and maintenance concurrency control دا هغه backbone چې کوم هغه مطلب main functions دي دغه نه علاوه نور ډېر functions شته خو د موږ سره main د database function دي چې په conventional system کې دغه کې minimum موږ ته شي کیږي چې کیږي maximum موږ سره نه شي کیږي کومه په real world کې د database example وکړو نو موږ سره د university چې کوم database وي آی موږ سره یو example دی د university database کې موږ سره student record وي دغه نه علاوه teacher record وي course record وي examination results وي دا ټول complete data موږ سره په یو centralized location کې چې ته موږ یو university database system په کې پروت وي او موږ مختلف قسم meaningful insight generate کوو دویم که موږ example ورکو hospital management system په hospital management system کې موږ سره مختلف قسم چې کوم د patient information وي د doctor detail وي د medical record وي د billing information وي دا complete موږ سره store وي دا موږ meaningful insight په مختلف time کې د requirement په بیس باندې جنریټ کوو کوم وګورئ بیا بانکینګ ډیټابیس سیستم چې کومي دا کې موږ سره د کسٹمر اکاؤنٹ وي دغه نه علاوه ترانزیکشن ډیټیل وي د لون ریکارډ وي موږ سره اي ټي ایم چې کوم انفارمیشن وي دا کمپلیټ انفارمیشن یې موږ سره بچی شي کې د بانک چې کوم ډیټابیس سیستم یې په دغه کې وي د لایبرری مینجمنت سیستم یا لایبرری ډیټابیس سیستم دا مې موږ سره چې یو اگزامپل دی د ریل ورلد د ډیټابیس سیستم والا چې په دغه کې موږ سره بوکس وي ممبرز وي یوزرز وي یا ممبرز وي بوک کله ایشو شو فاین دی په لیټ شولو ریټرن شولو بوک دا کمپلیټ انفارمیشن موږ سره سٹور کیږي په شي کې په لایبرری ډیټابیس مینجمنت سیستم کې دغه علاوه ای کامرس ډیټابیس سیستم ای کامرس یې موږ سره آنلاین مختلف قسم پروډکټس وي مختلف کسٹمر ریکوایرمنٹ مطابق وخت شي کې آرډر وشي دا آرډر په بیس باندې پیمنٹ وشي دا یو پورا موږ سره یو چین وي د چشي لپاره د الکترونیک چې کومي موږ سره سیل ان پرچیز دی نو هغه سیستم ته موږ ای کامرس ډیټابیس سیستم یو کوم موږ کریکټریسټیک وکړو د ډیټابیس ولنو د
تقریبا موږ پکې دا مین چې کوم کریکټریسټیک دي دا راخستي چې دا موږ له سنټرلایز ډیټا مینجمنټ کیپیبلیټي راکوي دا موږ له د ډیټا ریډنډنسي د ریډیوس کېدو کیپیبلیټي راکوي ډیټابیس چې کوم سیستم دی دا موږ له د ډیټا کنسسټنسي امپروو کوي دغه نه علاوه چې کوم ډیټابیس سیستم دی دا موږ له ډیټا سکیورټي دا انهانس کوي د ملټي یوزر سپورټ موږ له ډیټابیس سیستم راکوي د ډیټا چې کومه ټریورسینګ دی یا ریټریول دی دا موږ له فاسټ کوي بیک اپ او ریکوري فیسیلیټي موږ له ډیټابیس سیستم راکوي سکیلیبیلیټي د فیوچر ګروث لپاره په دا کیپیبلیټي پکې شته دی دغه نه علاوه چې کوم ریسورس یوټیلایزیشن دی دا موږ سره په دغه کې افیشنٹ ریسورس یوټیلایزیشن کیږي لکه موږ ډیفرنس وکړو د ډیټابیس او د ډیټابیس سیستم په منځ کې نو موږ ډیټابیس څه شي ته یو کلیکشن اف ډیټا ته یو ډیټابیس سیستم موږ کمپلیټ انوایرنمنت فار منیجینګ ډیټابیس ان ویچ انکلود مختلف قسم هارډویر سافټویرز یوزرز پروسیجرز DBMS نو د کمپلیټ سیستم ته موږ ډیټابیس سیستم یو موږ سره په ډیټابیس کې انفارمیشن سٹور کیږي او چې کوم ډیټابیس سیستم دی په دغه کې دا سٹور چې کوم انفارمیشن دی دا موږ سره مینیج کیږي هغه بیا موږ ډیټابیس وکړو دا موږ سره پاسیو یا پیسیو ډیټا ریپوزیټری دا او چې کومه موږ سره ډیټابیس سیستم دی په دغه کې موږ سره اکټیولی د ډیټابیس کې چې کومه ډیټا ده یا د پیسیو ډیټا ده دغه موږ سره مختلف قسم منیجمنت کیږي نو دا موږ سره یو اکټیو منیجمنت سیستم دی موږ کا ډیټابیس وکړو نو ډیټابیس کې موږ سره صرف ریکارډ موږ سیو کو که موږ ډیټابیس سیستم وکړو نو په ډیټابیس سیستم کې ډیټابیس هم وي مطلب کلیکشن اف ډیټا هم وي DBMS هم وي یوزر هم وي هارډویر هم وي پروسیجر هم وي که موږ ایگزامپل وکړو سټوډنټ ټیبل دا موږ سره یو ډیټابیس دی او که موږ دلته فار ایگزامپل ډیټابیس سیستم وکړو نو MySQL بیس سټوډنټ منیجمنت سیستم دی موږ سره یو کمپلیټ سیستم دی مطلب ملټیپل چې کوم ډیټابیسز وي د ډیټا ریپوزیټری ډیټابیس کې موږ سره مینیمل ایټ لیست ون ټیبل به وي او ډیټابیس سیستم نه صرف دا ټیبل بلکې د ټیبل سره ریلیټډ یوزر دغه نه علاوه هارډویر سافټویر پروسیجرز DBMS او ډیټابیس بذات خود د کمپلیټ کمبینیشن ته موږ یو د موږ یو ډیټابیس سیستم نو اوس امید ده چې تاسو ته په ډیټا او په ډیټابیس او په ډیټابیس سیستم کې موږ دواړه ډیر په ډیټیل سره ایکسپلین کړل که تاسو ته بیا هم تاسو د ډیټابیس کمپلیټ لیکچر نه کتلی نو بره پای بټن به تاسو ته میلاو شي کاینډلی دا ویډیو لږه پوری پوسټ کوئ شیر کوئ چې ډیرو کسانو ته ورسیږي چې فایده ورته وشي جزاک الله خیر